بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نن چې کوم ویډیو دا کوم ټاپک دی، په دې ټاپک کې به موږ ډسکشن کوو د ارګینیک کیمستري او د ان ارګینیک کیمستري. یعنی د ارګینیک کیمستري او د ان ارګینیک کیمستري به موږ کمپیریزن کوو چې ارګینیک کیمستري څه ته وایي او ان ارګینیک کیمستري څه ته وایي. د ارګینیک کمپاوند او د ان ارګینیک کمپاوند د دې دوانو په منځ کې به موږ هم کمپیریزن کوو چې ارګینیک کمپاوند مقصد سره او د ان ارګینیک کمپاوند مقصد سره. راځو ټاپک سایډ ته. د سایډ ته ما لیکلي دي ارګینیک کمپاوند ډیفینیشن، د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن. د سایډ ته ما لیکلي دي د ان ارګینیک کیمستري ډیفینیشن. ٹھیک شو؟ د دې نه مخکې زه یو خبره ایکسپلین کول غواړم چې کله تاسو د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن کوئ نو موږ له پکار دا دي چې د دې نه مخکې موږ د ارګینیک کمپاوند ایکسپلینیشن وکړو، ارګینیک کمپاوند وپیژنو، نو بعد به موږ ارګینیک کیمستري پیژنو. ځکه چې ارګینیک کیمستري تاسو کله دغه ډیفینیشن کوئ د دې نه مخکې تاسو ارګینیک کمپاوند نه وي پیژندلی نو تاسو به ارګینیک کیمستري بیا نه پیژنئ. یو اولډ کنسپټ دغه اولډ کنسپټ له نوم ورکړی وایټل فورس تیوري او یو ساینټیسټ د هغه نوم برزیلیس د سویډیش کیمسټو په 1815 کې دا تیوري پیش کړې وه. دا تیوري د څه په باره کې وه؟ دا تیوري د ارګینیک کیمستري د ارګینیک کمپاوند په باره کې وه. یعنی دې په خپل تیوري کې دا خبره کړې وه چې د study of those compounds which derived from living things mean plants and animal are produced inside living things. یعنی په دې وایټل فورس تیوري کې د سویډیش کیمست برزالیس دا خبره کړې وه چې آیا زموږ سره ارګینیک کمپاوند یا ارګینیک کیمستري د ارګینیک کمپاوند ډیفینیشن یې داسې کړی و چې آیا زموږ سره هغه کمپاوند چې کم کمپاوند د لیوینګ تھنګ نه حاصلېږي، د پلانټس او د انیمل نه حاصلېږي، صرف دغه کمپاوند ته به موږ ارګینیک کمپاوند وایو او د دغه ارګینیک کمپاوند سټډي ته به موږ ارګینیک کیمستري وایو. یا بل ډیفینیشن یې داسې و، د ګورې دا اولډ ډیفینیشن دی، بل ډیفینیشن یې داسې و چې یا زموږ سره هغه کمپاوند چې کوم کمپاوند په لیوینګ باډي کې مین په پلانټس او په انیمل باډي کې په دې کې پروډیوس کیږي، انسایډ په دې کې پروډیوس کیږي، نو دې ته به موږ ارګینیک کمپاوند وایو. د دې ارګینیک کمپاوند د سټډي ته به موږ څه وایو؟ د سټډي ته به موږ ارګینیک کیمستري وایو. دا خو سوچ و، یو آیډیا و، یو تیوري و. د دې نه بعد یو ساینټیسټ د هغه ساینټیسټ نوم فریډریچ اوهلر دی په 19 سنچري کې څه چلو کو یو ان ارګینیک کمپاوند یې راوغوښتو او دغه ان ارګینیک کمپاوند له هیټ ورکو. نو چې کوم دغه ان ارګینیک کمپاوند یې راوغوښتو دغه ان ارګینیک کمپاوند نوم څه؟ دغه ان ارګینیک کمپاوند نوم امونیم ساینیټ. یعنی دغه امونیم ساینیټ دی راوغوښتو او دی له هیټ ورکو. نو چې کله یې له هیټ ورکو د دې نه ارګینیک کمپاوند جوړ شو. دا چا جوړ کو؟ فریډریچ اوهلر په 19 سنچري کې هغه ارګینیک کمپاوند کوم یو؟ هغه ارګینیک کمپاوند زموږ سره یوریا. یعنی مخکینی ډیفینیشن، مخکینی سوچ، یعنی وایټل فورس تیوري دا خبره کوله چې آیا زموږ سره کوم ارګینیک کمپاوند دی، دغه ارګینیک کمپاوند دا به صرف حاصلېږي د پلانټس د باډي نه یا د انیمل د باډي نه به حاصلېږي، یا پلانټس او د انیمل په باډي کې به دننه چې کوم کمپاوند پروډیوس کړي هغې ته به موږ صرف ارګینیک کمپاوند وایو او د هغې سټډي ته به موږ ارګینیک کیمستري وایو. دا سوچ څه شی شو؟ دا تیوري فیل شوه، دا سوچ څه شی شو؟ دا غلط ثابت شو، ځکه چې دغه ساینټیسټ فریډریچ اوهلر په 19 سنچري کې د یو ان ارګینیک کمپاوند نه ارګینیک کمپاوند مین یوریا سنتسایز کړو. نو دا کم تیوري چې کوم وه دا فیل شوه، ځکه چې تیوري کې دا خبره ډسکس شوې وه چې ارګینیک کمپاوند صرف ریلیټډ دی د لیوینګ تھنګ سره، یعنی ارګینیک کیمستري دا صرف ریلیټډ ده د لیوینګ تھنګ سره. نو دا خبره غلط شوه، ځکه چې د ان ارګینیک کمپاوند نه په لیب کې څه ارګینیک کمپاوند څه شي شو؟ پروډیوس شو. نو د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن هم په هغې کې هم لږ چینج راغی. زه یو درې څلور د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن کوم، په دې باندې ځان پوهوئ. The study of organic compound. Simple definition داسې هم کولی شي چې the study of organic compound. The study of organic compound دا definition چا کړو؟ دا برزالیس په 1807 کې دا ډیفینیشن کړو چې د ارګینیک کمپاوند سټډي ته به موږ څه وایو؟
دې ته موږ ارګینیک کیمستري وایو. دویم نمبر ډیفینیشن داسې دی چې د study of carbon containing compound the study of carbon containing compound is also called organic chemistry. د دې خبرې مقصد دا دی چې موږ هغه کمپاوند سټډي کوو په کوم کمپاوند کې کاربن موجود وي نو داسې ټایپ اف سټډي ته به موږ ارګینیک کیمستري وایو. خو بعضې داسې کمپاوند شته چې په هغه کې کاربن موجود دی خو بیا هم ارګینیک کمپاوند نه دي. ټیک شو؟ نو هغه هم ایکسپلین کوو چې دا ولې ارګینیک کمپاوند نه دي، هغه باندې هم لږې خبرې کوم. Third one definition داسې دی چې the study of hydrocarbon and their derivatives is also called organic chemistry. دا definition هم کولی. The study of hydrocarbon. What is mean by hydrocarbon? Hydrocarbon هر هغه کمپاوند ته وایي چې کوم کمپاوند جوړ وي صرف او صرف د هایدروجن او د کاربن نه. یعنی کوم کمپاوند جوړ د هایدروجن او د کاربن نه جوړو نو هغه کمپاوند ته به موږ هایدروکاربن وایو. لکه فار ایگزامپل CH4 دا صرف جوړ دی د چا نه؟ د هایدروجن او د کاربن نه. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ هایدروکاربن وایو. یا فار ایگزامپل زموږ سره څه دی؟ CO2H2 دا یو کمپاوند دی دا صرف جوړ دی د چا نه؟ د هایدروجن او د کاربن نه جوړ دی. نو داسې ټایپ اف کمپاوند ته به موږ څه وایو؟ هایدروکاربن کمپاوند. یعنی د سټډي اف هایدروکاربن داسې کمپاوند چې صرف د کاربن او د هایدروجن نه جوړي نو داسې ټایپ اف سټډي ته به موږ ارګینیک کیمستري وایو. یعنی د دې سټډي به موږ په څه کې کوو؟ په ارګینیک کیمستري کې کوو. ها اینډ دیئر ډیرایویټیوز. واټ از مین بای ډیرایویټیوز؟ دلته د ډیرایویټیو مقصد سره ډیرایویټیو مقصد دا نه چې د دې هایدروکاربن نه چې کوم کمپاوند ډیرایوډ شي هغه کمپاوند ته ډیرایویټیوز اف هایدروکاربن وایي. یعنی په ارګینیک کیمستري کې به موږ د هایدروکاربن او د دې هایدروکاربن نه چې کوم کمپاوند ډیرایوډ شي د هغه سټډي به کوو. دې ته به موږ څه وایو؟ ارګینیک کیمستري. او ارګینیک کیمستري د کیمستري یو برانچ دی. دا خبره هم یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل زمون سره سره CH4 دی دا زمون سره سره یو ارګینیک کمپاوند دی. په ارګینیک کمپاوند کې کوم کمپاوند دی؟ هایدروکاربن دی. د دې نه زه یو هایدروجن ریموو کوم نو CH3 بشي. د دې په ځای ورته بل یو الیمنٹ اټیچ کوم. فار ایگزامپل ما ورته نایتروجن اټیچ کوم. یا CH3 د دې نه یو هایدروجن ریموو کوم ما ورته OH اټیچ کوم. یا فار ایگزامپل CH3 ما ریموو کو بل یو داسې COOH ما ورته اټیچ کوم. دا مې ورته اټیچ کوم. نو دا زمونږ سره سره دا زمونږ سره ډیرایویټیوز دی. خو ګورئ دا هایدروکاربن دی دا د هایدروکاربن ډیرایویټیوز دی. هایدروکاربن ډیرایویټیوز مقصد دا دی چې د هایدروجن او د کاربن نه علاوه پکې بل یو الیمنٹ وي لکه نایتروجن شو اکسیجن شو داسې نور سلفر شو داسې نور الیمنٹ پکې وي. نو دې ته به موږ څه وایو؟ ډیرایویټیو او هایدروکاربن. او د هایدروکاربن او د دې چې کوم ډیرایویټیوز دي د دې سټډي ته به موږ څه وایو؟ ارګینیک کیمستري به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ ارګینیک کیمستري به ورته وایو. بیا ان ارګینیک کیمستري ډیفینیشن کو دا خبره یا ساتئ چې په ارګینیک کیمستري کې کاربن از ا بیک بون. کاربن سره دا مسټ که فرض که هایدروجن نه وي څه پرابلم به نه وي خو کاربن مسټ کاربن به په هغه کمپاوند کې خامخا وي. که کاربن پکې نه و نو بیا د موږ ارګینیک کمپاوند نشو ویلی. بیا د هغې سټډي ته موږ ارګینیک کیمستري نشو ویلی. In organic chemistry definition داسې دی چې the study of all compounds the study of all compound except so hydrocarbon and their derivatives. د هر یو کمپاوند سټډي به موږ کوو خو دا به د هایدروکاربن او د دې ډیرایویټیو نه علاوه چې څومره کمپاوند دي د دې کمپاوند سټډي ته به موږ څه وایو؟ ان ارګینیک کیمستري بوته وایي. او ان ارګینیک کیمستري دا د کیمستري هم یو برانچ دی. بل اهم خبره پکې دا ده چې آیا زموږ سره داسې کمپاوند شته چې په هغې کې کاربن موجود دی او بیا هم زموږ سره سره کاربن پکې موجود دی او بیا هم زموږ سره ارګینیک کمپاوند نه دي. یعنی په ارګینیک کیمستري کې موږ د دې سټډي نه کوو. ولې؟ ځکه چې زه یو څو خبرې ایکسپلین کوم دا هم په دې کې هم کاربن دی دا زموږ سره کاربونیټ سي بای کاربونیټ سي. ټیک شو؟ دا ټول زموږ سره ساینیټ سي دا ټول زموږ سره کاربایډ دي ډایمنډ دی ګریفایټ دی. په دې ټولو کې کاربنداري موجود دی. په دې کې هم کاربن موجود دی په دې کې هم کاربن موجود دی. خو اصل کې دا موږ په ارګینیک کیمستري کې د دې سټډي موږ نه کوو. د دې سټډي موږ په ان ارګینیک کې کوو. ولې؟ ځکه چې په ان ارګینیک کې د دې سټډي کوو په ان ارګینیک کې موږ د دې سټډي کوو ځکه چې د دې یو څو خاص پراپرټي دي د چا د ارګینیک کمپاوند. په ارګینیک کیمستري کې چې موږ کمپاوند سټډي کوو د هغه خاص پراپرټي دي نو هغه خاص پراپرټي په څه کې؟ په د ان ارګینیک کمپاوند کې نشته. لکه فار ایگزامپل آیسومیریزم. آیسومیریزم څه ته وایي؟ چې دوه مختلف سټرکچر وي او دغه فارمولا مالیکولر فارمولا څه وي؟ سیم وي. هغې
پروسس هغه فینامینه ته آیسومریزم وایي. یعنی آیسومریزم فینامینه په دې کې نشته، کیټینیشن فینامینه په دې کې نشته. وات از مین بای کیټینیشن؟ کیټینیشن مقصد دا دی سیلف لینکیج اف کاربن، دا پکې نشته. بل اهم خبره دا نه هومولاګس سیریز دا دغه پکې هم نشته، دا پراپرټي هم په دې ان ارګینیک کمپاوند کې نشته. نیچر اف بانډینګ دا پکې هم نشته. سو نیچر اف بانډینګ بل پکې څه نشته. ارګینیک ریاکشن یعنی زموږ سره چې څومره ارګینیک ریاکشن دي یا یعنی فار ایگزامپل نیچر اف بانډینګ مقصد سره یعنی تاسو د ارګینیک کمپاوند چې وګورئ او ان ارګینیک کمپاوند وګورئ، د دې په منځ کې چې کوم بانډینګ دی، د دې چې کوم بانډینګ نیچر دی، هغه به د دې کمپاوند د ارګینیک کمپاوند چې کوم بانډینګ نیچر دی دا به مختلف وي. بیا ارګینیک ریاکشن چې کوم ارګینیک ریاکشن دي هغه سلو دي، نو دا هم د دې یو پراپرټي دا په دې کې نشته. ٹھیک شو. بل فار ایگزامپل دا ایگزامپل دا خو واضح دی لکه H2O شو، NaCl شو، H2SO4 شو، KCl شو، HCl شو، MnO4 شو، KMnO4 شو ایٹسټرا. د دې کمپاوند نه علاوه چې نور څومره کمپاوند وي په هغه کې کاربن نه موجودو، اخو زموږ سره ډیفینیټلی سره ان ارګینیک کمپاوند. یو خبره کومه لکه فار ایگزامپل دوه کسان دي، یو پولیس دی او بل پولیس نه دی. د پولیس چې کوم دی دی هم د پولیس وردی اغوستې را، او دا بل کس چې کوم دی دی هم د پولیس وردی اغوستې را. نو کوم یو به پولیس وي؟ هغه به پولیس وي چې چا کوم ټریننګ کړی وي هغې ته به مونږ پولیس وایو، بل خو هسې وردی اغوستې را. نو دغه شان زه دا خبره ایکسپلین کوم چې دې کمپاوند د ارګینیک کمپاوند هغه وردی اغوستې ده، هغه شان دغه یې خو شته لکه کاربن پکې شته، هایدروجن پکې شته. کاربن مست دی، هایدروجن دومره مست دی. کاربن پکې شته، هایدروجن پکې شته، خو بیا هم هغه شان رول نشي ادا کولی څنګه رول څنګه پراپرټیز چې د ارګینیک کمپاوند دي. نو ځکه دا موږ په ان ارګینیک کیمستري کې شاملو.